इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैहि द जुन हालात सना समा बयान करी वो सो दाढ़े हालात की औलाद ढेर अजीब अजीब वाक़यात वो टोल तफसील सर बयान और मुमकिन नहीं जिधर टोल तफसील बयान कमा और या मुद्दा बाद खुसूसियात बाद कमालात दा समझे आगे जिला उम्मत तबारा इंसानात तबारा उड़े हुए नसीहत और सबक पढ़ो और एक जात इबरत ने बनी बाद जाओ आ जाए बाई की उम्मत तबारा इबरत और नसीहत दे दारे बयान बिगड़ जुदाई मुसन्ना से ही सस्ता कुरान के जिक्र द इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैहि यो सिफत दाऊची अगर अब आज सभी मोहम्मद से जवाब न हो औला कानून की चिलायर माशजर इल्ला दु समय यौन सुपकान दूरी मगर आगोना बांध कर गुजारी चाहिए कि बेहो तो इमाम से अल्लाह से सिफत तुझे दमेवे लगो न हासिलात देव दाग जमाने की अक्सर ख़वारिज दाग से दुश्मनान व हासिलात व सब आवाज़ की हुकूमत न हो इस्लामी और हर तरफ तदायर और अवलंबन चर्चा हुआ तो अक्सर दबारा जिक्र दे के खलक आलिमान दीवशी जो जिक्र आलिम बमर्तबा की और बमर्तबा की उज्जत भी हो नूर उलमा असर हसन गई दा यो फिक्री शेख इमाम से रहमतुल्लाहि तआला अलैहि यो शागिर्द वही तो बच्चे करम बर्तवार बरादमा नु इमाम से बदा से इंतजाम सरावे वही अल्लाह सुदूनी फइन्नी गैर लाइम क़ब्ली मिनन नास अहल क़द क़द हसन मकसद दा शेर दारी विजहासु रहसकर दमासा हसत नहीं दुइनमा परवानिश है आवनमा तसमरामत बदिराज वरे जरब करीम जल्ल जलालहू ज़मान माह के देर बा कमाल हरत देखड़ी पर दुनिया करारी को भेजी और अगियों जा सलामत पे खौदरी में नुजात लोई पे खल्क पर से खबर शिवी दिनो तमाम वसीम शी मुसजर होश दुनियादा इमाम से रहमतुल्लाह अलैहि दा खबर ढेर ज़्यादा दायरत का किताब से सुख से हुए तो सबर का बदिशत बहाने और बसीलार और बसीला के दो अमली नो दुनिया को सुख से हुए तो सबर का और तार बन अजर दे वरचे अगे किराम कुल बहातो औदा ज़मानी में करो बजरो दाई बेदरियानी किड़ी की दुदा दाई पैसत की कमी हो बल्कि दादा बाहर को बन कर दोया है और ये किराम वे औलिया दुनिया तरागे की बंदी आए औलिया और परेशान भी उचिता वापस सभी की नुबत ताकि खराब करे औलिया परेशान मुकाम की कमी है मेरा उसे इमाम याह्या इब्न मईन रहमतुल्लाह अलैहि देवायचे मा तवक्कलत इमाम से रहमतुल्लाह अलैहि बहक की नजा खबर और से आओ नजर इमाम से तवरत दावा जवाब की सनवी तक शेर बेवी हसदुल फता इदा लम यनालु फदलहु
बेदार और सर जोड़े बेदार और बेदार कभी नहीं कर पाओगे ना तो फल कबूल का वैसा और आप कौन जोड़े जिसोरा गए बाओ जिसोरा औलिया उलमाओ शागिर्दान हाजतमंद आए बारी बारी उड़ी से आगे भी कहो यो वक्त नाच नामे ची ददस्वी मुबारक हमाद से ता बेदार जरूरत नुदी बादार तरार की दान लाते बच्ची का सवाल की नुदे और शागर की यूसुफ अपनी तालीम में सिमनी रहमतुल्लाह अलैह और तभी बरमान ताश का मुबरुक चाहिए 1000 जोड़े रोड़ी दी बेदार नब्यास का बादार तरार लिए नुदो मुबारक नुदो बीच साहिबा आगे की न नमाज पर चलते हुए जोड़ा पातिला और ने लकूर वाला पारा आगे कोई मां मिशन की मुक्कर रोल जान जोड़े किस्ता बेदार जिस कवर यौदरियो मशहूर आलिम इमाम इब्राहिम नवैना रहमतुल्लाह अलैहि वे आलिम और तबा तेरे रज़ियात का कर्ज़ जब रशवे हो अक्सर बड़े उलमा बातें सोफियों वाले करती जबकि वल्दी भी अक्सर बखिदमत तरीक़ की मशगूल उम्मत कार रोजगार की नदी अक्सर तरदीम की औदार आवाज़ सिलसिला नुकाबतों रखस जमा सुचेहा कस्तार पिराकोट को आउदी की तबोदिश तारीम तबोदिश इमाम से रहमतुल्लाह अलैह की खबरशो देर जात समशो लाड़ तब मुस्लिम के चिपदुस्वे बकारत थी मालूमात चिकुशु सदर ज़वर दिरहम और मानिकर जो नशो या तक मुस्लिम चिदाकस देखिए दादा कौन दबार चाहे सदर स्कोर अनिश्चित निकला दोनों तबादुमान दुष्ट आओ बल चाहे पाकिस्तान इसकी दिलों के नीलों क्या वर्गी इमाम बगन रहमतुल्लाह अलैह और कहूँगर में अवलाने चिदासुरा काज़द दला दाव पूरे सफरासों के सोक बने की करते नाम जा वापस करके अवधि लदी कराक्लास को बोल में आवाज़ इमाम से रहमतुल्लाह अलैह इंतहाई सहा और इखलास ददे और मजलिस आइंद में मजलिस बरकत हुए दे इमाम से मजलिस बरकत दचाच मसहाजत वहाँ का मजलिस बरकत नुदो प्यारे दिलाई हाजात दखल की जिसुआ में बरकत पर गुफा की उसके रो बसरे एक मालदार यौलत बिलहिराना आग से लाड़ खतश तावन में उगल आराम की समय आए वीरे तांगवा तंसरा बादराना इमाम से रहमतुल्लाह अलैह फरमाई विजुबलार और चिरो का ददार कोर यो माशुका तुल ददार इजवार दा मशरी और आज करने सशेर आने में होगा हर्षी के खटे की हर्षी नदारुल तदे शरीर प्लाट दवेची बाबा जी का खटे की आवाज़ रखोगे दुनिया आलम दलाज़ गई वो दूसरा वो बेसी से भी खटे की आवाज़ बता वक्त इमाम से रहमतुल्लाह अलैहि और कदल और दल असर के लोग पुराना वैया दल खयाल मा तगबुल को बलौल मजलिस बरकत तरा जराले बसबारा नवीमा दल हालात जुगत चले को सवाल उदले खयाल ब्यास होने दले खयाल रगबुल को और वापस का इमाम से रहमतुल्लाह अलैह वही तफसीलात बदल कोड में मालूम करो
دې بیا راغلو ته ټول دلته وایي د شپې زه بیا لاړم او ورته ورته وټکو چې کله دې راته نو د راتلو نه مخکې دا تیلی د ده کور مخې ته وویسته دروازه کې ورغلو ګوره وی چې دې راغی وی چې ګورې لاندې تیلی اوچته وی ما ته وایي چې دا تیلی درته د چا نه پرېوتې ده وی ما ورته وویل صاحبه دا ستا ده او بس واپس ورته ګوره ورته ویسه ګورې چې دا ستا ده او په هغې کې هغه چې ایمان بلاو که خط پکې لیکلی شوی چې زما د طرف نه دا تحفه قبوله کړه او زه خپل ضروريات ته پوره امام صاحب رحمت الله علیه عجیبه صفحه او عجیبه شان عباسي خلیفه ابو جعفر منصور دا ډېر جابر خلیفه د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه ته ډېرې ډالۍ ورلېږلې ډېرې تحفې او هغه ټولې به ته ورته واپس کول واپس به یې ورلېږل بیا به ورته ویل چې دې خو په ډالو نه راوړي په تحفو نه راوړي نه بیا دعوت به یې ورکړي چې زما دربار ته راشي بادشاهي دربار ته راشي امام صاحب رحمت الله علیه به هغې جواب کې ورته وویل چې کثرة خبز وکعب ماء وفر صوم مع السلام خير من العيش في نعيم يكون بعد الملامة يور ټوکړه روټۍ او یو ګوټ اوبه یا یو کاسه اوبه کنډول د خاورو او یو جوړ جامې د بدن دا راته ډېرې ښې دي د سلامتیا او د روغوالي سره د هغه عیش و عشرت نه چې سبا زه بیا په هغې باندې ملامت او پښیمانه یم او د باچا هغه ټول تدابیر د دړې وړې کړل ولې چې د بادشاهانو یو عادت دي کله چې د هغې سره ستا روابط جوړ شي او کورسۍ او حوصله در درکړي نو بیا به در باندې سبا روا به در باندې ناروا کوي او ناروا به در باندې روا کوي تاسو زما په خبره ورسېدې ناروا خبرې به تا ته ووایي که نه ملا صاحب دا خبره خو څنګه ده به د پیسو د قادر او د لالچ ځای کې او څنګه دي سر به ورته پرې او که ناروا وي نو به درته وایي چې دا خو روا ده که نو ته به د هغې ډاډه بیا کړې چې او صحیح ده نو هغه به د بادشاهان طرفان ځان ډېر ډېر ساتي سبحان الله ووایه ماسګر یې خدای دې وکړي دونه یې کړه یو ځل به یو ځوان راغی امام صاحب ښایسته ځوان ورته یې قربان راغلی نو مجلس البرکت ته راغی د ده عجیبه مجلس وایي صاحب واده دې دی خو یو قیمتي جوړه راکړه او ورسره یو دینار راکړه امام صاحب یې خاطر صحیح ده وایي چې دا ښه جوړه واخله چې سبا سرګرۍ ته رقم کار شي امام صاحب رحمت الله تعالی علیه بدن نه شي وایي یو څه صورت بعد بیا پوښتنه وکړه امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه مبارک لسه ورځې بعد چې دا سړی راغی چې کله راغی نو امام صاحب ورته ډېره قیمتي جوړه ورکړه چې هغه شلو دینار وه یو دینار ډېر قیمتي شی د شل دینار وه او ورسره یو نغد دینار ورکړه وایي دا یو دینار و دا جوړه هغه ډېر حیران شو هغه ځوان تقوادار سړی و دلبرمن دا خو ډېره قیمتي جوړه ده جوړ ما سره خوشدلي کې امام صاحب ویل نه خوشدلي درسره نه کومه دا ستا خپل مال دی ما بغداد ته تجارت لپاره مال لېږلی و او ما ویل چې دې کې څومره ګټه وشوه
دا بدل لپاره د خپل هغه چې کوم زما حساب د هغې نه ماسیوا چې څومره ګټه وشي وایي چې دا هغه مال زما ګټه وکړه زما خپل حقه پکې پوره شو او دا پکې زیاتي راغله په دې کې تا د جوړه واخیست او دا یو دینار پکې پاتې و دا هغه ځوان واخیست او وایي که نه مې نو خرڅه به یې کړم ستا د طرف نه به یې صدقه کړمه خو دا ستا په نوم ده د امام صاحب رحمت الله تعالی علیه هغه ځوان ته جوړه ورکړه او هغې مقصد چې دی نو خوشحاله کړو او دغه شان دی د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه بل عادت او طریقه دا وه چې دی ډېر ښکلی عادت و چې کله به تجارت لپاره مال لیږه او هغه به یې خرڅ کړ او په هغې به څومره ګټه راغله خپل سر به یې تلیت کړ او په هغه ګټې په پیسو باندې به څه سامان واخیست څه جامې جوړې او نور مال به یې واخیسته بیا دلته خرڅ کړ کوپه کې بیا د مختار کې او بصره کې خرڅ کړو نو چې څه زیاتي به راغلې نو هغه زیاتې پیسې به یې جمع کولې نه خزانه کولې به نه هغه مبارک په کاري باندې جوړې واخیستې او سامانونه به یې واخیستل او د خپل علاقې چې څومره دا دی چاپېره اطرافو علماو مشایخو بزرګانو محدثینو هغې له به یې پکې تحفې برابرې کړې او هر یو له به یې اورېږي نو هغې ورته دعاګانې کولې که نن سبا به موږ راوړي ورته سر باندې ساتي داسې خلک دی که بیا چې زحمت پرې راشي بیا وایي یا راشي دعا وکړه که نه کار خراب شي هلکه ولې د علماو خیال نه ساتي ولې د علماو خیال نه ساتي نو د امام صاحب رحمت الله علیه دا تقوا او دا څه ورته وي دیانتداري دومره مشغوله وه چې هر چا به ورباندې اعتماد کوو بل دا وه چې د ده د دوکان او د منډۍ هغه چې دی یوه خبره به چا به یو مال دی اخیسته نو چې ده به ورته یو سل دیناره دي بس نو سل پر سل هغې کې به زیاتې خبره نه وي چې یا کم که او یا زیات که ده به هغه ډېر نفع ورکوي تاسو چاچې خبرې یو ځل یو زنانه وله یو کپړه راوړه امام صاحب چې صاحب دا واخله او دا راله خرڅه کړه دوکان ستا دوکان امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وایي په سرو باندې دا ورته وایي صاحب که په سل دیناره ده خرڅه په سل درهمه نو ښه وي امام صاحب وایي دا خو د سلو نه زیاتې پیسې کوي ایماندارۍ ته ګوره که دلته ستاسو ورته سړی وی چې یاره سل خو ډېر دي او بیا به درکړم نو امام صاحب ورته څه وایي وایي دا خو سل نه زیاتې کوي وایي خلک به دوه سوه راله خرڅه کوي وی نه 200 هم زیاتې کوي قیمتي کپړه وی هغه په 300 راله خرڅه امام صاحب د خدای باندې د 300 هم زیاته وی اخري قیمت د دې چې 500 روپۍ دا زنانه ورته وخاندلې د جوړ مال سره ډوب امام صاحب نه ستا دا کپړه د دې قیمت زه د دې 500 روپۍ راویستې او ډېر ورته وی دا والا ټول ستا دغه دا قیمت دې مې نور دا خرڅ مناسب ګټه وکوله دا د امام صاحب رحمت الله تعالی علیه عادات او دې هغه مبارک تقوا او دې په ښه طریقې باندې ورته چې دی دا کار کوو حضرت امام ابو یوسف رحمت الله تعالی علیه دې چې دی نو د کور یو زوی و پلار یې وفات د امام ابو یوسف او یو ځل دی راغلی و د امام صاحب په دستګاه کې سبق وی امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه دود وی رحمت الله تعالی علیه ابو هريره ډېر زیاته خفه شو امام صاحب ته ویلي وایي دا څه حال دی ایو زوی مې داسې کار راویست امام صاحب رحمت الله علیه ورته وویل ستاسو د کور څومره خرچه ده نو هغې وویلې چې زموږ د میاشتې
खर्चा वाले वक्त मुकर्रर का इमाम अबू यूसुफ से वही वकान यऊलनी व अयाल 20 सना वही शल पूरे इमाम से माता और दमा गोर का जंजरे में शल काल पूरे माता रखो शल काल है वे खर्चा दमा को चा बर्दाश्त कोला इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बर्दाश्त कोला इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह हसन बिन ज़ियाद रहमतुल्लाह तआला अलैह दा हसन बिन ज़ियाद इमाम से शागिर्दान के और अजीब शागिर्द ने चले दिल में पकी इमाम अबू यूसुफ को ले सजदा पढ़ने की बशर इमाम अबू यूसुफ देगा दा रशीद बादशाह कौम की चीफ जस्टिस दा काजी मुज़ाब तरटूल इस्लामी मुल्क मशर इमाम अबू यूसुफ के शहर अगर आप सरकारी पावर और ताकत सर दे कोयला सरों को दुनिया लगा बदले विश्व के मसले के हल की तजदीद राय करे दरे विश्व के तला मसले के हल की राय करे जा इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह तआला अलैह और हसन बिन ज़ियाद रहमतुल्लाह अलैह जो ददन तक असवा का हुआ वे ददन नार चोरावे इमाम से तवज्जो हसन कोई कला यो रेबे और नमानो रिटूल दुनिया ने रिटूल उसने के दतनी जेते सरकार ना के कि दमत दे कोड दे दिना गोला वेंतो खाता पूरा कोई शिकायत वही बदे की चले दाल वी हसन जन्नत सराय हसन बिन ज़ियाद रहमतुल्लाह अलैह इमाम से वर्दुई जन्नत देवदार रहे देखा पौध गिरो और रातेवी इतिलास हसन बिन ज़ियाद सबब की मशगूल दरकोर ख्याल मिसाल नो दारा दुआ इस्लाम दरकोर दबियाश सूरा खाचा चार मालूमात उगल दे इमाम से बंदो पर नैयाश बबियाश दरकोर की सूरा खाचा दे दारा दे दे लौला और फलसफा की जायसा फलसफा की जायसा था दादा हसन बिन ज़ियाद रहमतुल्लाह अलैह इमाम हसन रहमतुल्लाह अलैह से अब जिसों पर ताकत कारोबार नहीं मेरा होता तो बड़ा पैसे गिरावी अरे अब रमज़ान दादा ये शेर भी करना विरासत से पर दुनिया पर से ज़हीर आये उखर शेर ते तदराजी नो दिल पर सदाकी लरे बार मासले से पर दुनिया पर से ज़हीर दिलबर नमरात वलमा औलिया मशाइख भी अगीद पार वदाई खल्क खुदा काटो इमाम से रहमतुल्लाह अलैह मुकबल इल्म शख्सियत वदती औसियो खब्बात से रहमतुल्लाह तआला अलैह बुलुआ है अगर जिगर उस्ताद तकीन और सबब न पारा ने इमाम से रहमतुल्लाह अलैह और तनास ना उस्ताद और तवीबाए बच्चे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो उस्ताद कदर तक बोला वली इमाम से बब्बर लिब्र आलिम नुजिसिका बच्चे बिस्मिल्लाह हुई नुमाक सर इमाम से पिक्चर सर दे हमारा विस्तर और उस्ताद पर जोड़े के बरवाज युवाला से ताज़मा बच्चे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल पिक्चर सर दे हमें वक्त और जिया बबल अतार वरते लाखत नवल वाली पूरी सूरत फातिहा या लगेवा नदा वक्की इमाम से चौकटनु पिंजर दरा में लो राविस दे ला उस्ताद जोड़े के वो इस्तेल और उस्ताद हैरान हुए जिसे पर हक तो खासूर तेरा दरा दरा ने इमाम से रहमतुल्लाह अलैह और तसवी والله لو كان عندي أكثر من ذلك فدفعنا تعظيما للقرآن فخذين بقسم الذين زيادة بالبيسين جيم كنوي كنور الميو أمام ما تتجولي كنجولي القرآن التعظيم والإذن دفع استاذ ما بجد القرآن شروع أغيد القرآن قدر بيدن أغيد القرآن احترام بيدن تريد أن يخلق القرآن بيدن بيدن احترام نبی جدی پسکور کے بطور قد کس ور گئے ولی ABC ور لخائی کن
یا ورته سیکس کوي او ټول اخراجات کوم چې څوک ورته قرآن کوي هغه ته بیا څه کوي د ټولو نه به معمولي شي استاد ته ورکړي هلکه دا استاد غږ کې باندې کوي جنازه ته لګي کفن څه ورته نکاح ته لګي قبر کې د انتخاب کې بیان درته دعا کوي چې راځي ته دا ولې د عالم دومره سپک دې خلکو چې د خپل اولیا علما سپک د دا خلک افسوس امام اعظم صاحب رحمت الله علیه د خپل بچي د استاد په تش الحمد باندې 5000 درهم ورته جوړی کړی او اوس خو دا د ډېرې تیارې والا خلک راغلل هغې حسین ورته وویل چې دا خو په قرآن پیسې اخیستل حرام دي که او دا خو دا چل دی دا خو هغه چل دی که هلکه دا ته په دې ښه پوهېدې کې امام صاحب وکړي هغه په قرآن په ښودلې 5000 درهم په یو الحمد ورکوي او ته پکې اوس راغلې دا ناروا شو بدعت شو حرام شو حضرت عمر فاروق زوی د زوی رضی الله تعالی عنہ مبارک چې کله یې سورت بقره خلاصه کړه په قرآن کې نو اوښې حلال کړ او خلک یې راغونډ کړل یادې نن زما بچي سورت بقره خلاصه کړه د علماو سره د صحابو سره د قرآن قدر احترام ورسره خبرو کې خبره راځي بله رایاده شي بله رایاده شي د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه یو ډېر لوی کاروبار او تجارت او وخت ته پوره شوی دی یو خبره د امام بخاري رحمت الله علیه رایاده شوه او د امام ترمذي او امام ابو داود چې دا حدیث راوړی دی په کتاب التجاره کې چې دې ته دلالت علما یې په دې کې یاد وساتي یو ځلې د حضور پاک یو څو صحابه دي مشهور حدیث کې راغلی د حدیث ابو سعید خدري صاحب رضی الله تعالی عنه چرته په سفر باندې روان شوي دي جهادي کارنامه کې دي په لاره کې یو کلی راځي د اوبو غاړه ده پاکې وبهي د هغه کلي خلک راغلل د هغې چې کوم مشر سردار و هغه څه چې چلې ماریا لیونې شوی و باندې حدیثو کې راځي نو هغه نبیل چې دی څه شي چلې شوي ته وایي چې دی څه خوړلو نو دې ته راغلل چې آیا تاسو کې څوک شته دی هل فیکم من راق څوک دم اچولو والا شته چې کوم په دې مشر دم واچوي چې ښه شي نو دا صحابه ورته وایي چې آو دې په مخکې روټۍ وروسته وه هغې روټۍ نه وه ورکړې وایي هغه دم به پرې دله واچوو خو موږ له به درې اجرت راکوئ مزدوري به راکوئ وایي څه شی به غواړئ وایي 30 ګړې به راکوئ څومره 30 ګړې ترنت په دلا به یې نیولې څه شی به راکوئ 30 ګړې به راکوئ 30 نشان حدیث کې راغلی هغه صحابي وایي ابو سعید خدري وایي زه مخکې شوم وایي الحمد مې وویله الحمد لله الضالين مية كوريو يوزن بكشوف بيان بكشوف كارن بيان ما يتنا باتشب جورتو بيتام سروق نمرش سبحان الله ويجتشو ويا شيله ران تغيري مدي اگر رواني دي ويبال صحابورا تربوت كل جاء خست كتاب الله اجرا دفتر كتاب اجر واغست وجرت واغست ویما مت نکو مای چې زم د الله محبوب ترا خبره رسول مدینه راوړې تعالی حضور پاک د دې چې قربان دا داسې واقعا او ما نن واچو الحمدلله چې چوک او راخشو او دې ګړې را راکړه دا نبی را پورې ټوکې کوي صحابه را سره پورتنی کوي چې تا د خدای په کتاب باندې رد واغست نو حضور پاک په تاسو فرمایي وایي ان حقا ما اخذتم كتاب الله اجرا لي سحب دير احق اولئك لا جتا دا الله په قران قدرت واغستو بلې دم باندې او دا پاک باندې بار پکې سره کوي سبحان الله قربان فرمایي ما په خبر برقرار نو ګورئ دا د بخاری شریف روایت دی دا رنګه دې باندې ډېر حوالجات شته د چوک کې راځي تاسو په ښه کار باندې
اجرت اخیستل دا په دې معنا سره چې نو دا د امام صاحب فتوا ده چې دا جایز ده او که نه دغه مسله پکې نه وي چې هغه سره قدر نه پیدا کېږي نو بیا ورته اړوندنو کې ما کوه او ورته سخایت مه ولې چې هغه ورته سپک ګوري نو بیا څه ضرورت ده چې ځان مستری کوي ایسه مرتبه خو دغسې ښه دی چې دې سره د علم په قرآن قدر پیدا شي دې باندې د امام صاحب خو دغه فتوا ده نو متقدمین علماو دا فتوا ده بعض علماء وایي چې دې باندې وزن اخیستل جایز دي د عبادت دی لکه عالمګي لیکلي نو هغه دا ده چې عبادت باندې به اجرت نه اخلي عبادت دا معنا چې زه تاله 2 روپۍ څه پیسې به راکړې یا زه تاله 100 رکعاته نفل کومه ما له به دې پیسې راکړې دا ناروا ده ته چې لمونځ کې نو خاص د الله د رضا لپاره وکړې که چاته قرآن ښې د الله د رضا لپاره وکړې نو هغه سړي کې دا حق شته چې هغه د دې قدر وکړي هغه د دې احترام وکړي نو هغه ته به پیدا به وشي او که نه هغه د دې قدر ونه کړي نو کېدای شي چې نور هم خواردار شي دې وجې علما وایي چې د اخرې زمانې علماو دا فتوا ورکړې ده چې په دې اجرت اخیستل جایز دي څومره چې په افغانستان پاکستان او عربستان کې څومره لوی امام او خطیب وي د هغه د یو ګورنر عمره حیثیت سدیس تاریخ چې د عربو دی د هغه ډېر لوی حیثیت مخکې وروسته دې نه پول روان او څومره لوی مراعات ورکړي هر امام ته د هغې تنخواه ملاوي مؤذن ته ملاوي خادم ته ملاوي دا زموږ پاکستان کې چې څومره مدرسې دي دا لوی شیخ الحدیث چې وي لوی که نه لوی نو هغه ته د ټولو نه زیاته تنخواه ملاوي هغه تر ټولو نه چې هغه معمولي مدرس 50,000 روپۍ ورکوي